پاکیزات شپږویش کلنه ده، خو پرله پسې طبي پاملرنې ته اړتیا لري. نن خو ان له کوره د وتلو توان هم پکې نشته، نو د کلي ډاکټره یې د لیدو لپاره کور ته راغلې. ژامه او اډوکې مې په غټېدو شول، د غاښونو ترمنځ مې واټن ډېر شو، لاسونه مې غټ شول، د پښو شمېره مې له 30 نه 43 ته پورته شوه. د اصلي شریان څنګ ته مې تومور دی. ډاکتران وایي چې لرې کول ډېر خطرناک دي. د هېواد په دې برخه کې پاکیزه ته ورته حالت غیر عادي نه دی. د سیمه کې چې پولیګانې بولي، د اټومي وسلو ازمایښتونه کېدل او په زرګونو کسان یې اغېزمن کړي. په یوې سیمه کې چې د بلژیم په اندازه ده، پخواني شوروي اتحاد شاوخوا 1500 اټومي بمونه چولي ول. خدای مو د نور ساتي. ناڅاپه په هر خوا سرې لمبې وې، هر څه په بل مخ واوښتل او یو توپان پیل شو. هر څه په سرو لمبو بدل شول. ایلوګاډي اوس 20 کلن دی. ډېر ځوانو چې د ازمایښتونه پیل شول. د کلي له نورو سړو سره دی هم اړ شوی و چې یوه چاودنه وګوري. دغه ګړنګ په 1949 کال کې د پخواني شوروي اتحاد د لومړني اټومي بم د چاودنې پر مهال جوړ شوی و. د وړانګو کچه اوس هم دلته ډېره لوړه ده. د پالیګان د ازمایښتونو پر بندولو 25 کاله واوښتل. ساینسپوهان اوس هم لګیا دي پر ځایي خلکو د دغو ازمایښتونو اغېز څېړي. د پالیګان بندولو سره پر روغتیا او چاپېریال اغېزې پای ته نه رسیږي. یودم یې درولی نه شئ. باید په دې پوه شئ چې دا ډول وړانګو د اغېز ختمېدل په سلګونو کلونه نیسي. زموږ څېړنې ښیي چې دلته ښایي آن دوهم او درېیم نسل هم همدا ډول ناروغۍ ولري. دا په دې معنا ده چې د پاکیزت نسل به وروستی نه وي چې دلته له پیښ شوي ویجاړوونکي حالته کړېږي. زه غواړم واده وکړم او ماشومان ولرم، خو د ناروغۍ له امله مې دا شونې نه ده. پولیګان زما ژوند رانه واخیست.